ګوره دا د کیسو ټیم نه دی سار منډی ته ځم زه اوده کېږم پلیز ما ته لږ غوندې کیسه وکړه بیا به اوده شي او ګور کنه د یار دپاره خلک څه څه نه کوي او ته ما دپاره لږ غوندې کیسه نه شي کولی تا ته ویم په غوږ کې راته چغې مه وباسه زه ورا کېږه پلیز مینه درته کوم هسې مینتونه مه کوه نه خبره تا ماته کړې ما به د انډیا او پاکستان ټوله کیسه به مې درته کړې او شابه اوس تا کیسه به را